على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين صدق الله مولانا العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نن د بود ورځ ده او د نن نه 2 ورځې پس جمعرات او جمعه چې تیر شي نو د هفتې په ورځ به اخترې دی ته عید قربان وي او دا به ډېر زیات ظلمي چې عید قرباني او ته د قربانۍ د اهمیت نه نه خبره د فلسفې نه نه خبر د هوښیارو خلقو فرق او د قمقلو په منځ کې دا دی چې هوښیار خلق به دارې خبرې په ویښ جوور په حقیقت باندې پوهیږي وی دا به ډېر ظلم چې د اګست میاشتې او ته د پاکستان د جوړېدو نه خبر دا به ډېر ظلم چې ته د روژې میاشتې ته د قرآن د نزول نه خبر دا به هم ډېر زیاتې چې ټول خلق په کوڅو کې لګیا دی چې هلکه قربانۍ ګرانې دي او قربانۍ ارزانې دي او څاروي نه میلاویږي خو په دې فلسفه تا سوچ نه کړی چې دا قرباني دې څه شی او دا ولې دا دوره دا ټول خلق په دې پسې لګېدلی دی وایي از یو خو د قربانۍ د قیمت اندازه را دې نه ولګوه چې د دنیا ټوله ترقي د آخرت خو څه کې خو د دنیا ټوله ترقي د قربانۍ سره تړلې ده وایي که د فرض که د پرایمرۍ هلکان په پرایمرۍ کې خوشحاله یوځي نه او کلک شوي چې موږ نه ځو نو دوی به میډل ته څنګه ځي دا به د پرایمرۍ د سیکشن نه به قرباني ورکوي نو هلو به ورته میډل میلاویږي او د میټرک هلک به دا سکول پرېږدي نو هلو به د کالج ته ځي وایي دا خو څه کوي خو بل ورځ چې په کومراټ کې کم باران شوی نو د څاڅکو قرباني ورکړې وه بېره دې نه دې نشته دا د کراچۍ په دریاب باندې یا په سمندر باندې بخارات جوړ شو او هغه بخارات د ټینکونو د وریځې د ټینکونو په صورت کې د هوا په پټرولو باندې کومراټ ته راغلي او بیا هغه بخارات اوبو ته بدل شو او بیا اوبه چې دي نو څه ښکته لاړې نو ټیوب ویل ته ورسېدې او څه په چینه کې راووتې نو که دې بخاراتو د پارټیکلز دا قرباني نه ورکړې چې مونږ اوبو ته بدلیږو نو دا به دلته نه را رسېدلي وایي دا خو څه کوي خو دا څومره انسانان چې ته یې که نه دا هم د قربانۍ د برکته دلته دي د دې سټرکچر چې جوړ دی نو یو سپرم دی چا د نارینه د طرفی یو اوم دی چې هغه د زنانه د طرفی سپرم او اوم قرباني ورکړي نو زایګوټ ته جوړ شي او زایګوټ خپل پوزیشن بدل کړي نو فیټس ته جوړ شي ماشوم او فیټس خپل شکل بدل کړي نو بیا قرباني ورکړي نو هغې نه بیا انفنټ جوړ شي او دا ماشومان چې لبې کوي دا د لبو قرباني ورکړي نو الکان ته جوړ شي نو الکوالی پې راشي او الکان د ځان قرباني ورکړي نو مشران ته جوړ شي نو که فرض که ته قرباني نه ورکوې نو په یو په حالت باندې به نو بیا به څه کوې نو دې نه پته لګي چې قرباني ډېره زیاته ضروري ده او د دنیا او د آخرت ټولې ترقۍ د قربانۍ سره تړلې دي وی خدای پاک چې دا 2-3 فلسفې په ذهن کې کم از کم خو یادوه که نه وی فلسفه تخلیق چې خدای دا خلق ولې پیدا کړی دا چې نه وی نو څه جلبه دا خلق پخوا نه و خدای و نو د هغې فلسفه دا ده چې احببت ان اعرفه ما وی چېرې زه دې خلقو وپېژندې نو پېژنې خو به د هغه څوک چې هغه یي که نه نو فخلقت الخلقه نو ما خلق پیدا کړل نو دا موږ چې پیدا شوي نو دې فلسفه دا ده چې خدای پاک وی چې ما څوک وپېژني نه پېژندو دپاره نو وی دلته رانه څه غواړي وی چې کله ته پیدا کړي نو دې ته فلسفه حیات وی لایف چې سته تیری نو چل به کې وی دې ته ابتلا یا ازمایش وی
نو په سورت تبارک الذی کې وی لنبلوکم ایهم احسن عملا، دا ما د ازمیلو د پاره پیدا کړی دي. او بیا ورپسې په سورت کهف کې ډیر ښه وی چې دا ستاسو چې کوم ما پیدا کړی یې نو دا په دې ځمکه چې څومره دي څومره ښایسته دي، لنبلوهم ایهم احسن عملا، دا ما دې لپاره پیدا کړي چې زه دې ټیسټ کوم، ازمایش دغه دا تکلیفو ټیسټ دا ضروری دی د ګټې لپاره. کو فرض که امتحان نه وی نو د قابل او د نالایق وړوکي به هېڅ پته نه لګېده، او که فرض که امتحان نه وی د رښتیني او د دروغجن به هېڅ پته نه لګېده. دیو جن په قرآن کې ماته ته ویلو افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون احسب الناس ان یترکوا، د خلقو څه خیال دی به زه پرېږدم ان یقولوا آمنا، ادی به صرف په خوله وایي چې ما ایمان راوړی، وهم لا یفتنون، د دې نه به موږ ټیسټ نالو. نو ټیسټ اخیستل ډېر ضروري دي. ټیسټ به درنه اخلي ازمیه به دی او د ازمایش په نتیجه کې به نتیجه راوځي، نو دې ته قرباني وایي. وی ښه وی په دنیا کې ستا ازمایش دی، د ازمایش دپاره کمپلیټ شخصیت چې هغه په ټولو پرچو کې پاس شوی دی. دا پرچې یوه نه وي، دا ای پیپر دی، دا د انګلیش ای دی، نو دا د انګلیش بی دی، نو چې دواړه پیپر یې کلیر کړي نو الو به پاسې. که یو دې پاس کو بل دې فیل کو نو بیا ته پاس نه. نو دغه رنګې دا چې کله دا ډاکټران امتحان ورکوي که نه دا سپیشلیسټان چې نو وایي هلکه تیوري مې پاس شوه، نو تیورۍ نه پس بیا بل پیپر یي، نو وایي ټاکس دی، نو وایي په ټاکس کې که ووتم نو بیا لانکیس دی. نو دې نه پته لګي چې ازمایش سټپ بای سټپ وي. چې کله ټولې پیپر د سړي کلیر شي نو د کم شخصیت چې ټولې پیپر کلیر وي هغه ابراهیم علیه السلام. نو د ابراهیم علیه السلام شخصیت پیژندل او د هغه پیپر پیژندل چې کمې پیپر کلیر کړي وي دا ډیر ضروری دي. د هغې لپاره زما ستا دا ذمواري ده چې موږ د ابراهیم د شخصیت نه ځان خبر کو او د قربانۍ نه ځان خبر کو. وی دا ولې په ابراهیم کې څه چل دی؟ وی ابراهیم واحد شخصیت थे چې د ټولو نه زیات تعریف په قرآن کې شوی دی. ابراہیم کی جتنی صفات بیان کی گئی ہے، جتنی تعریف کی گئی ہے، اتنی کسی کی بھی نہیں. د ابراهیم علیه السلام ودا تا ته چې اوس در یاد نشي نو کله به در یادېږي. د خالی په ورځ به خلک قرباني کوي. وایي دا قرباني څه شی دی؟ وایي دا د ابراهیم سنت دی، سنت ابیکم ابراهیم. نو دا څنګه سنت دی؟ نو د ابراهیم د سنتو یا د ابراهیم د ازمایش د پیژندو دپاره ما ته دلته راغلی یو او زموږ د موجوده ډسکشن چې دی دا په دې دی چې دې ځای نه موږ پاسو چې موږ ته پته لګېدلې چې ابراهیم علیه السلام څوک او د هغه قرباني څه وه او د هغې قربانۍ چونکې د انسان نه یېرېږي نو د یادولو دپاره به د خالي په ورځ موږ څاروی لالو. وی ښه وی ګوره د ابراهیم علیه السلام چې دنیا ته راغی نو په دنیا کې اوس دی دی چېرته راغلی؟ په کار تا ته پته وایي چې په عراق کې کم از کم دی نه خبره عراق کې یو خارو اور دی هلته پیدا شو. نو کم سړی چې پیدا شي نو اول کم ځای نو دی به وړوکی نو چې وړوکی نو په کلي کې نو په کور کې نو په کور کې چې څه عمل کېږي نو ابراهیم علیه السلام اوس پیپر حل کوي. نو عمل دا دی چې پلار یې څه دی؟ غټ پیر دی. یو خو هغه که نه چې پیر خلق مریدانی، یو هغه چې هغه خدایان جوړوي نو هغه بت ساز و بوتان به جوړول. نو ته سوچ وکړه چې ټوله دنیا کې بت پرستی نو د ابراهیم بوتان د ابراهیم د پلار بوتان به ډېر خرڅېږي جو ډېر آمدني به. نو هغه خپل پلار ته وایي چې کله کور ته لاړ نو ما ستا لپاره پکې دا سبق دی چې په وړوکوالي کې په کور کې ستا پیپر چې دی هغه د ابراهیم علیه السلام په شان پیپر نو خپل پلار یې خو بوتان جوړوي او بیا بوتان خرڅوي او خلق ورته سجده کوي. نو هغه ورته وایي یا ابتې لم تعبدو ما لا یسمع ولا یبصر ولا یغني عنک شیئا. باباجي دا ته څه بلاخته دا خو ته بوتان جوړې. نو هغه ورته وایي چې بچیه وحجرنی ملیا غلی شه کې نظر په ګټو ولما ا د کور نه دی وباسم زمونږ ټوله آمدني خو دې سره ده. ته چې د بوتانو بد وایې لکه یو پیر دی او خلق چاپي کوي ته وایې یاره دا چاپي ښه نه ده ا ته چې ناست د خلقو نه دغه اخلې وخت په وخت باندې څوک وریجې راوړي او څوک چیني راوړي دا ټول څیزونه ټول حرام دي. نه به تا ته وایي چې غلی شه کې خوله د لماتوم
ابراهیم علیه السلام ته پلار وی خوله د لماتوم قلار شه دا تسکه ناغه ته وی زستا سره باس په علمي بنیاد باندې کوم نو قد جاءني من العلم ما لم ياتك فاتبعني اهدك صراطا سويا بابا جی ما سره علم دی ګور خپل پلار ته خبره په ادب کوي خو په دلایل سره کوي او په علمي بنیاد کوي زما ستاره پاره پکې دا سبق دی چې کو په کور کې ستا مور چې دا هغه لپټه نه په سر کړي نو ته وایا چې خپل مورې چې سوای د چاخ د کمی زنانه په سر لپټه نه پغې لعنت وریږي نو دا لپټه دې په سر واچو نو دا تا خو د ابراهیم کردار ادا کړو نو کو ستا خويندې استا ورندارانی اصلي ولې شرټ چولې ادیزه پوری لستونی انور کته بربنی یا دسی نری چې ښکاری پکې نو ته وایا چې دا لباس چلے کنه دا ریشه دا د خایست پارم دی او دا د پردې د پارم دی نو خوري د خپل کپڑے چې دا ټیک کنه کې دې چې ته چې سپوخ پوخ کېږي وزره دې کورنا تر اته مشروط شي کې دې شته ته وای نو دا خبره ابراهیم ته کړي ونه ابراهیم علیه السلام برداشت کړي ونه نو په ابراهیم علیه السلام خپل پلار ته خبره په علمي بنیاد کړي ونه ته ویلی شي چړومبنی پیپر د ابراهیم علیه السلام هغه کلیر کو A1 ګریډ یې واغستو ځکه چې پلار ته وی سلام علیک ساستغفر لك ربي انه کان بی حفیا جنگ یې ورسره ونه کو وی بابا جی پتا لري سلامي زه به تا لپاره دوا غواړم خو ستا را کار غلط دی نو زما ستا لپاره پکې دا سبق دی چې یوازې څاروی لالول نه دی د ابراهیم سنت به ژوندي کول غواړي او په کور کې دننه که چېرته ګډې وډې رالې نو د هغې اصلاح به کوو دا به د لسم هلکان هم کوي دا به د اتم هلکان هم کوي دا به ماشومان هم کوي زموږ د ماشومانو ډېره اصلاح کړې ده موږ ډاکټر صاحب وي نو بار نه ورته اوس خو ټلی پخوا به ټلی اوس خو ټلیفوني ډاکټر صاحب شته نو موږ خپل بچي ته وایو چې بار ورته ووایه چې نشته نو خو ماشومي نو هغه موږ ته ویل ته خو یې نه ځکه د هغه فطرت پاکي هغه د دروغو چل نه یې زده کړی نو موږ شرمنده شو چې ګوره دا وړوکی اوس ما ته وایي چې ته یې نه نو دا ړومبنی پرچه وه چې حل یې کړه بیا به چېرته راوځي حجرې ته به راځې که نه نو په حجره کې چې هلکانو سره ناست خپلو ملګرو ته نو ابراهیم علیه السلام بیا په علمي بنیاد خبره کوي نو بره ستورو ته کتلي نو په دغې وخت کې ستورو ته به یې خدایان وي سپمۍ ته به یې خدای وي انور ته به خدای وي او د نمرود به دا وي چې زه د نور نماینده یم په ځمکه په ما کې د هغه روح دی نو زه ځکه خدای یم چې زه د نور نماینده یم نو ابراهیم علیه السلام په علمي بنیاد وی نو فلما رأى کوکبا قال هذا ربي نو د ما تا ته چل هم ښیي چې د خلقو سره خبرې کوه نو په دې انداز کوه د هغو په ټرمینالوجي کې وي چې دا مې رب دی نو فلما افلا قال لا احب الافلین نو کله چې استوري پریوتل نو هغه وی رب خو پریوځي نه نو فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي نو کله چې نو د سپمۍ ته وکتل چې دا به خدای نو فلما افلا نو ګوره په دلایلو باندې پوه کوي نو زما ستا لپاره سبق دا دی چې دلایل به زده کړې او بیا په خپل شاګردان پوه کړې دا عطاالله شاه بخاري رحمت الله علیه ډېر قابل مقرر و نو یو ځای کې تقریر کو نو یو وکیل صاحب والته نو وکیل د خبرو ډکو لکه باتونی چې ورته وایي نو هغه عطاالله شاه ته تقریر په دوران کې وایي عطاالله شاه صاحب ته وایي حضرت دسی به څنګه عملی کہ آدمی کھائے بھی اور پیے بھی اور روزہ بھی نہ ټوټے چې سړی خوراک هم کوي او څښاک هم کوي او روژه یې ماته نه شي عطاالله شاه بخاري سره دلیل دی هغه له خدای صلاحیت ورکړی دی نو هغه ورته وایي اچھا بالکل آپ جوتے کھائیں اور غصہ پیے آپ کا روزہ نہیں ٹوٹے گا میں آپ کو جوتے لگاؤں گا اور آپ غصہ پیئیں گے آپ کا روزہ نہیں ٹوٹے گا یو بابا پسې په تقریر کې پاسېدلی چې حضرت تا وایي چې په جنت کې به ټول څیزونه وي نو میں حقے کا عادی ہوں زه چیلمی ما پوخا به چیلم خلق اس کو اس سگریٹس کی تو کیا جنت میں چلم یا حقہ ملے گا په جنت کې به ماته چلم میلاو شي هغه وی بالکل لیکن آگ کے لیے تمہیں جہنم میں جانا پڑے گا ځکه چیلم خو بغیر د اور نه لګي نو تیلې به پسې دوزخ نه راوړې نو دې ته وایي چې ته ځان ویل اکویپټ کې په دلایلو لکه څنګه چې ابراهیم علیه السلام بره وکتل نو بیا چې کله فلما رأى الشمس بازغة دا دی په حجره کې ناست دی نو یوه شپه به ستورو ته کتلی
بیا به 15 سپمۍ راختلی، په دې کې انټرول سټیټ ټایم پکې تیر شوی دی، نو بیا به غرمه نور راختلی، نو خپل خلق پوه کوي، نو په دلایلو یې پوه کوي، علمي بنیادونو یې پوه کوي. نو د ابراهیم په سنتو کې یو دا دي چې علم به زده کې او خلق به په علمي بنیادونو پوه کې. دا زما ستا ذمواري ده، یوازې څاروی لالول نه دی. نو د ابراهیم علیه السلام ځکه چې الله تعالی موږ ته په خپل کلام کې ویلي چې ملت ابیکم ابراهیم، تاسو به د ابراهیم په سنتو باندې ځئ. نو د ابراهیم په سنتو چې ځئ، نو دا طریقې به ټولې زده کې که نه؟ نو هغې کې یو دا وه چې هغې ته وې نور، نو قال هذا ربي هذا اکبر، دا خو ډېر لوی رب دی چې مازدیګر بیا پرېوتی، بیا هغه خپل ملګري را جمع کړي، ولکه وی زمونږ خدای خو پرېوتو. نو په دلایل ورته ثابته کړه، نو لا احب العافلین، نو انی وجهت وجهی للذی فطر السماوات والارض. موږ که خیر چې د هفتې په ورځ قرباني کوو، موږ به د قربانۍ د څاروي حلالولو په وخت کې دا کلمه وایو، انی وجهت وجهی للذی. موږ به خدای پاک ته وایو چې اللهم منکا، خدای دا څاروی خو تا را کړی، ولکه او دا ستا څاروی دی تا را کړی، خو ستا دپاره دی، نو زه حلالوم، نو فتقبله مني. نو بیا ځان ته ور یادو، کما تقبلت من حبیبک محمد و خلیلک ابراهیم. نو ځان ته به رسول الله هم را یادو، ابراهیم به هم را یادو. خو چې موږ د اقرا سټوډنټس او ټیچر کم از کم په دې فلسفه پوه یو چې ابراهیم علیه السلام خپل ملګري په دلایلو پوه کړي او دلایل یې زده کړي. نو هغه چېرته بادشاه سره میلاو شوی، نمرود دی. نو نمرود ورته وایي چې لکه دا ته څه ګډې وډې وایې. نو ابراهیم په کار دی، غریب دی، دکه د نمرود په مقابله کې د ابراهیم علیه السلام څه حیثیت دی؟ خو د نرتوب مظاهره کوي. نمرود ته څه وایي؟ ربي الذي یحیی و یمیت، زما رب ګورې هغه دی چې ژوندي کول او مړه کول کوي. نو نمرود ورته جواب ورکوي، دا اوس ګوره نمرود ورته جواب ورکوي، انا احیی و امیت. دوه قیدیان دی راولی، په یو د 500 سزا ختلې ده او په بل نه ده ختلې. نو چې په کم ختلې وه هغه بری کو ویزا، وی دا مې ژوندی کو، او چې په کم نه وه ختلې هغه یې وواجو، وی دا خو زه کوم. نو ابراهیم علیه السلام په ځای دی چې الټه شوی ورته او ورته ویلی چې زه دا مړی اوس ژوندی کا. داسې ورته ونه وی، بلکې ابراهیم علیه السلام دلیل نه شفټ شو او بل دلیل یې ورکو چې دی ریاکشنري نه شي. نو کله چې یو سړی ته پوهېږي چې دی اوس ضد اخیستی دی، نو د بلې غاړې شتی. ابراهیم علیه السلام ته د بلې غاړې شو. نو خدای پاک چې دی که نه، یاتی بالشمس من المشرق فات بها من المغرب، دا انور هغه راخېجولی ته یې د دې غاړې راوخېجوه. نو فبهت الذي کفر. نو ګټه هغې خلقو کړې ده چې دباو شوي نه دي د غټو خلقو نه. دا مشرف چې وکړه دا ډېر زورور و. نو دا 9/11 چې وشو، نو مشرف دا ټول خلق راوغوښتل. نو هغې امریکې ورته وی بیٹھتے ہو کہ لیٹتے ہو، سنبھلے کو کہنے ودریگی بنا ورنہ ہم تمہارا تورا بورا بنا دیں گے. نو مشرف خو نرتوب ونه کړو، ټول لیډران راوغوښتل. نو مشرف هم چیف ماسټر لا ایڈمنسټریټر دی، هم ورسره امریکا ملګری ده. نو غریب قاضي حسین احمد او غریب ډاکټر اسرار ورته مخامخ ناست دي. نو د ابراهیم سنت به اوس زده کوي. نو نور خلق به څه وایي ورته چې جي جرنیل صاحب چې ستاسو خوښ یې ښه کوه نه. نو قاضي حسین احمد ورته وایي چې نه، دا د امت سره غداري ده. او ډاکټر اسرار ورته وایي چې آخر د امت د خپل امت د فرد خلاف په افغانستان کې د امریکایي ملګرتیا کول دا د امت سره لویه دوکه ده. او مشرف په دې دوره غوسه شو چې قاضي صاحب په باره کې ویلي he is not a normal man. خو قاضي ژوندی دی او مشرف لاړ. نو د ابراهیم په سنتو کې یو دا دی چې د نمرود نه به نه دباویږي. ستا په ذمه سرې خو حقه خبره ده، خو په دلایلو سره به ورته کې. نو هغه په دلایلو سره چې ته خبره وکړې، نو مولانا مودودي چېرته کې یو پیرق دغه سره میلاو شو، ایوب خان سره، خدای دې دواړه وبخي. ایوب خان ورته وایي مولانا میں حیران ہوں کہ ان مولویوں کا سیاست میں کیا کام ہے. نو د ابراہیم علیہ السلام په شانته په علمی بنیاد ورته مولانا مودودی وی جی میں بھی حیران ہوں کہ ان فوجیوں کا سیاست میں کیا کام ہے. نو دا ستا ذمواري ده چې دا چل تاله درځي، ځکه چې ته د ابراهیم سنت ابیکم ابراهیم
ابراهیم علیه السلام هلته کې نو فبهت الذي کفر. ګوره ته چې خلکو ته خبره کوې نو یا به په دې دغه کې په دې فیسبوک باندې ورکې سټیټس به ورکې یا به میسج وکې او یا به یو بیان ورکې او هغه به لاړ شي خلک به خبر شي نو اوس خدا و نو پای ورځو کې خدا نه و. نو بیا دا لوسپیکر موږ په لوسپیکر اعلان کوو. نو پخوا چې لوسپیکر نو موږ به ډمامه کوله چې څوک سره واورئ او میاشت لیدلې شوې ده یا سبا به زاري. دا د زمانې خپله طریقه چې خلق به څنګه راجمع کې. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې دا طریقه وه چې یو سړی به غر ته وختو او اعلان به یې وکړو وا صباحه کپړې به یې ویستې ځان به یې بربنډ کو. نو چې یو سړی بربنډ ته سار وینې په دې پورې ډېرې ولاړي نو ټول خلق به الرټ شي چېرې څه چل دی نو رامنډې به کي جو خلق به راجمع شي د خلقو راجمع کول مطلب دی او د هغې دقه یو طریقه ده. پخوا مونږ چې به ډمامه کولې څوک سره واورئ پلاني ځای ته راجمع شئ ځکه چې سپیکر نه و. بیا چې موبایل راووتو جو مونږ اوس دغه ورکو. نو ابراهیم علیه السلام نه مخکې وروستو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اعلان کاو نو څه چلې وکړو د صفا غر ته وختو او هلته یې وا صباحه ناجایز کار یې وکړو او ناجایز پکې څه کپړې ایستلو ځان بربنډولو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ونه کړو. نو چې کله خلق راجمع شو نو خلقو ته ویوي و دلیل ورکوي د دې غره نه اخوا په تاسو باندې څوک حمله کوي که زه رته وم تاسو به یقین وکئ هغوی وی تا چېرته دروغ نه دي ویلي موږ به وکړو. نو هغه ورته یې زه رته وایم چې یو خدای دی دا بوتان هېڅ نشي کولی. نه ابولهب پسې راپاڅېد وی تبت لک ابا اجعل هذا جماعتنا. نو اوس ابراهیم علیه السلام په زمانه کې دی په عراق کې پیدا شوی نو دی اوس په عراق کې خدا دغه نه و صفا مروه نه وه نه هلته به څه کوي. هغه کار وکړه چې خلق خبر شي او راجمع شي تو ته خبره وکړي. نو 9/11 به بیا کې 9/11 وی څه ته وایي وی په امریکا کې 2 ټاورو او امریکې والا هر چا چې و نو د اسامه خلاف و د افغانستان خلاف و د عراق خلاف و د لیبیا خلاف و ایکشن اخیسته دي نو بانه به ګورو جو 2 ټاورې دي هغه راړتاوې کا بیا په ټوله دنیا کې خوره کا چې مسلمانان دهشتګرد دي بیا خپل کار وکړه. ابراهیم علیه السلام هم حق چلو کو هلکان پسې خپل ملګري راله وی یاره میلې له نه ځو نن زمونږ میله ده. نو د چې داسې کتلي چې ښه موقع ده او زما پیغام به رسي نو هغو ته یې څه وي اني سقیم یاره چې زما طبیعت ښه نه دی زه ستاسو سره نشم تلی. جو هغې تلي فتولوا عنه مدبرین اتې لاړل چې لاړل نو دوی چې رشه اوس دا موقع ده جو هغې بوتخانې ته ورغلی او ټول بوتانې په 9/11 په شان دړې وړې کړي دي. نو د دې 9/11 د دې ټاور سره به دغه د خدای مینه نه وه او د هغو خو د هغې سره د خدای مینه وه چې هلته خبر شوي دي. نو څه ورته وایي الیه یزفون په پویه را روانو لکه څنګه چې اس په منډه ځي. من فعل هذا بآلهتنا. نو اوس ابراهیم علیه السلام ورته موقع تلاش کړې ده نو هغه ورته وایي هغه یو یې ترې پرېښی نو د هغه د پاسه هغه تبر یا هغه لوړ چې په کوم یې ایښي و نو هغه یې ده ته وګورئ نو بل فعله کبیرهم هذا د ده نه تپوس وکئ. نو هغه ورته وایي ته خبر نه چې دې خبرې نشي کولی. نو هغه ورته وایي چې خبرې نشي کولی تاسو ورته خدایان ولې وایئ چې دې تاسو ته ال نشي ویلی. نو د دلیل په بنیاد بیا هغه یې کچه کړل چې هغه یې کچه شو او خبره په ټوله دنیا کې خوره شوه وی د اخري ایکشن اخیستی دی راځئ چې د خلاف اخري ایکشن والو. اخري ایکشن دی چې دی به سول غواړي جو یې اور ته یې ورته وکئ. هغه وی زه د اور نه یریږم. نو د ابراهیم بل سنت دا دی چې د هیڅ قسم له ازمایش نه یریږي نه یو خس نه یریدو او بس دې اور ته به دانګې وی زه ورته په خپله دانګم. خلق وی که نه وی په هغې توپکې کېښود یا ټالې وله واچاو او په هغې باندې اور ته لاړ خو اقبال پې ښه خبرو نه اقبال څه وی بے خطر کودو پڑا آتش نمرود میں عشق په خپله یې وردانګلي و عشق ہے لب بام محو تماشای لب بام ابي. ابراهیم د اور نه یریدو وی جبریل ته الله وی چې زر ځان رسوه. وی رسول الله صلی الله علیه وسلم یو پیره جبریل نه تپوس وکړو چې ته چېرته ټینشن کې راغلی چېرته څه داسې پریشانه شوې هغه ویل چې په 4 موقعو باندې ډېر پریشانه شوی وی څه وی یو چې ابراهیم اور ته اچاو او ما ته خدای وی ادرک ابراهیم چې ابراهیم د نه ګورې خراب نه شي ما پسې ځان نه رساو. او یو چې یوسف علیه السلام یې کوی ته ارتاواو نو ما ته الله وی چې ګورې چې یوسف خوږ نه شي نو زه ډېر ټینس په منډه بې ځان نه رسولی وم. او یو چې ابراهیم علیه السلام د اسماعیل علیه السلام یې ذبح کاو
نو ما ته الله وی چې ادرک اسماعیل، تادی کوه چې اسماعیل باندې مخکې شي ګډ دې رسولی. او څلورم نمبر چې کله د احد په جنگ کې ستا وینه ځمکې ته تویېده، نو الله ما ته وی چې دا وینه ګوره که ځمکې ته لاړه نو په ځمکه و بیا یو شیم زرغون نشي. نو زه زر دا څلور مقدس وي چې زه ټینس شو. فرشته چې راغلی د ابراهیم ته وی یره موږ ستاسې امداد کولی شو، دی اوس اور ته ارتاو شوی دی یا اور ته ارتاویږي. نو هغه ورته څه وی اما الیکا فلا حسبی سوالی علمه بحالی، تا ته مې کنډو نشته چا د پاره چې دانګمه هغه مایي دي. نو الله ډایرک ورته وی یا نارکونی بردن و سلاما علی ابراهیم. نو کم خلق چې قربانی کوي الله یې بچ کوي، او کم خلق چې په شا تختی الله یې ګیری. وی دا څه چلو شو؟ وی د نن یو څو ورځې مخکې په 10 مئی باندې چې کله ستا فوجیانو د شپې فیصله وکړه چې موږ به قرباني ورکو، نو بیا چې ستا د فوجیانو هغه پایلټانو په ډیث رجسټر باندې دستخط وکړو چې موږ به قرباني ورکو، نو چې لاړل نو په 3 نیمې غنټې کې پاکستانی د زیرو نه هیرو کو، او په ټوله دنیا کې خلک اریان دي چې رافیل طیاره عمر تا وکړی دا، او د انډیا د مودي هغه نشیم ختم کړی دا، او نور خو څه کې خو ټرمپ یې صفت کوي پاکستانی قابل لوک ہے. دا ولې دی قرباني ورکړه؟ چې چا قرباني نه ورکړې نه څوک د موسی علیه السلام قومو. موسی علیه السلام ورته وی دلته کې یو کلی دی ځای چې ورشو، ناغي ورته څه وی ان فیها قوما جبارینا، دا خو زورور قوم دی، لن ندخلوها تر ما دامو فیها، چې تر څو پورې پکې دي نه مونږ خو نه ځو. فاصحب انت وربک فقاتلا، ته لاړ شه خپل رب د ځان سره بوځه هلته جنګ وکئ. نو چې هغې لاړ شي نو بیا به ورته مونږ ځو. بزدلي وښوه، نو 40 سال بیا هغې ګیر چاپېره ګرځېدل. نو دغه رنګې که ته بزدلي ښې، نو که فرض که په دې موقع زموږ فوجیانو دا نرتوب نه وی ښولی، پته نه چې موږ به څومره د بارت ته لاندې وخت تېرو. خو د قربانۍ برکتو چې نن هر سړي دغه چې دا سر اوچت دی او غاړه نیغه ده چې دا موږ هغه قوم یو، وی هغه چین اریان دی چې ما خو دا کم دغه چې رخ کړی و دا طیاره، زه خو نه خبر چې دا دوره د کار ده. وی دا طیاره ستا د کار ده، خو دې له پاکستانی پایلټ پکارو او پاکستانی جذبه پکارو. نو چې کله د موسی علیه السلام قوم جذبه ونه ښووه نو ذلت یې ملګری شو. نو دې وجې نه زما ستا دپاره دا سبق دی چې ابراهیم علیه السلام جذبه ښوولې وه، پاکستانی فوج په 10 مئی جذبه وښووه، او دغه رنګې د فلسطین مجاهد جذبه ښوولې ده، د افغانستان مجاهد جذبه ښوولې وه. نو چې کله ته جذبه وښې نو ګټه به کې. نو دا زما ستا دپاره بل سبق دی چې ابراهیم علیه السلام اور ته ودانګل، جذبه یې وښووه خو دباو نه شو. بیا چې ورته وی چې ته اوس ځه، دغې ځای نه را روان شو، د عراق نه چې را روان شي او سړی شام ته راځي، د حافظ الاسد چې پکې و، د دې نه پس بیا د فلسطین ته راځي، د هغې نه پس بیا مصر ته راغی، او هلته والله هغې بادشاه خپله یوه شهزادګۍ ورکړه چې حاجره نومې و. اوس ابراهیم علیه السلام د الله په اجازت هجرت کوي، او خدای پاک ورته وایي، نو خدای پاک ته وایي رب هب لی من الصالحین، خدای کور والا خو دې را کړې ده خو بچی مې نشته. نو الله وی فبشرناه بغلام حلیم، ما ولا داسې بچی ورکو چې هغه ډېر زیات بردباره و. دا بردباره بچی چې هغه له ورکو اسماعیل علیه السلام دی. ایج ته وګورئ، ایج ډیفرنس ته د ابراهیم علیه السلام عمر تقریبا 100 سال دی، 87 سال کې د واده کړی دی، او د هغې بچی عمر چې کله پیدا شو بیالو شو نو 13 سال دی. نو په دې وخت کې د دې پیدایش نه پسو چې لا کچ دی، نو الله ورته وایي چې ته او دا ښځه دی دا بوځئ، او په حجاز کې کوم ځای کې چې خانه کعبه به جوړیږي هلته به یې دقه شان پرېږدئ. نو دا بله قرباني ده چې هغه خدای پاک ته نه وایي چې خدای پاکه زه یې پرېږدم. نو دلته خو ډېر شی شرمخان دي، دلته خو ډېر شی ماران دي، دلته خو لړمانان دي. زه خو چې ما ته اوس حج له لاړ شو، او په مکه کې په هوټل کې خپل واړه پرېږدو، او موږ طواف له لاړ شو، نو زموږ سره څومره غمي چېرې څه چل به شوی. بیا دا موبایل چې ورسره نه موږ سپیشل موبایل ولواله چې ټلیفون ورته کوي چې ته کوم ځای یې. ابراهیم علیه السلام خپل بچی خپل ټبر هلته پرېږدي. دا ولې الله وایي دا بل امتحان پې ما راوست چې اوس درته پته ولګي دا بل پیپر دی او دا د مشکل پیپر دی.
نو چې کله هغه هلته پرېږدي نو هغه ښځه غریبه او هوښیاره ده نو هغه ابراهیم ته وایي الی من تکلنا یا ابراهیم ابراهیم په دې خوشي کې موږ چا ته پرېږدي دلته خو نه اوبه شته ما په تیلې کې لږې اوبه راغستې دا چې خلاصې شي دا وړوکی به څڅ کړې زه به څڅ کړم او خرو به څه ابراهیم علیه السلام ولا جواب نه ورکوي هغه غریب ورته بیا وایي الی من تکلنا یا ابراهیم موږ دې چا ته پرېښودو چې 3 پیرې ورته وویل د جواب ورنکړو نه هوښیاره وه نو هغې ورته دغې ځای نه وي الله امرک بهذا خدای راته ویلي دي ابراهیم په دقې موقع ووی الله امرني بهذا خدای راته ویلي دي هغې ډېره د حوصلې جواب ورکړو فیظل یضیعنا الله خدای به اوس موږ نه ضایع کوي چې خدای راته ویلي دي دې ته ایمان وایي په ابراهیم د هغه ټبر په الله دومره مضبوط ایمان دی چې نه دلته اوبه شته نه دلته د خوراک څه شته او دې دلته پرېږدي او دلته ټول بیړې وغیره ډېر شی دي خو بیا هم هغه وایي چې موږ به خدای نه ضایع کوي او واقعي هغه وشوه د هغې د برکته زمزم راغی نو ټول حج الله باندې دومره خوږ ولګېد د زنانه حرکت چې ټول حج د هغې نه ګیر چاپېره ګرځي هلکه وایي د زمزم اوبه څښه دا د زمزم اوبه هسې نه دي دا د اسماعیل علیه السلام په هغې لتو باندې راوتي دي چې کله هغه ته تنده راله او مور ته تلې وه هغې وله اوبه کتې دا د صفا مروه دا سعی هسې نه ده دا چې هغه میلین اخزرین ورته وایي یو جوور ځای دی پکې په دې کې نارینه ورته وایي تاسو به منډه وښئ منډه به ځکه وښئ چې دلته حاجرې منډه وښلې وه نو دا الله تعالی ته حاجرې منډه دا اوس چې 30 لاکھ حاجیان دي دا به ټول منډه ځکه وښي چې په الله امتحان کې څوک پاس شي په هغه ښه ولګي تر څو پورې چې قیامت نه راغلی د حاجرې دا سنت به ژوندي نو زما ستا لپاره پکې دا سبق دی چې کو قرباني دې ورکړه وایي سقرات قرباني ورکړې وه د عیسی علیه السلام نه مخکې راغلی او حکومت ورته وی دا خپله خبره دې پرېږده وی نه یې پرېږدم وی چې نه پرېږدې نو پانسیکو به دی د پانسۍ طریقه په هغه ورځو کې د زهرو پیاله وه وی سقرات نے زهروں کا پیالہ پیا لیکن اپنی بات پر کمپرومائز نہیں کی نو سقرات ژوندی دی اوس ټوله فلاسفي د سقرات د افلاطون نه ګیر چاپېره ګرځي او هغه بادشاه چا چې وله پانسي ورکړی د غاړو څوک نوم نه پېژني نو ابراهیم ژوندی دی اسماعیل علیه السلام ژوندی دی د هغه ذکر هر ځای دی او نمرود او د هغه د ملګرو ذکر نشته نو که ته ځان ژوندی پاتې کول غواړې نو بیا به د حوصلې نه کار الي نو ابراهیم علیه السلام چې دغه قرباني وکړه نو هغه هلک لوی شو اسماعیل علیه السلام ابراهیم علیه السلام ته خدای دا اوس اخري قرباني ده او دی زما تا چې کوم کوو نو چې په ذهن کې دا کنسپټ وي چې دا څه چل شوی نو الله پاک ابراهیم ته حکم وکړو چې خوب وینې اوس دا خپل بچی ورسره دی وایي ته د ابراهیم کردار وایي خو د اسماعیل لا کردار خو هم دا عجیبه دي اسماعیل علیه السلام د 14 کالو دی ابراهیم علیه السلام د 100 کالو دی دی خپل بچی ته وایي ما ته خدای وایي چې دی حلال کا حلالوم دی نو پکار نه چې اسماعیل ورته وایي چې ولې ما ګناه څه کړی د نن ټیک ټاکر چې دی دا پرون چې ثنا یوسف ویشتې ده د چترال جینۍ وه خو ټیک ټاکره وه که نه نو هغې ته به د خپل پلار نه ویلي چې دا چل مه کوه هغې ته به د خپلو خلقو نه ویلي چې دا چل مه کوه دا به انجامي نو اوس د فیصل آباد سړی ولګېد وی ویشته وی ظلم ورسره وشو دې ته چا وی چې ته دا ټیک ټاکنګ کوه نو که اسماعیل علیه السلام د نن سبا ټیک ټاکر وی جو خو تښتېدلی به وتې نو ته وتې هم نه تښتېدو پلار ته حکم ستا په خیال چې ابراهیم علیه السلام نه اسماعیل تښتېدی نو ده به په زور نیو نو نیول څومره ګران کار دی بیا په هغې چاړه راښکل څومره ګران کار دی نو هغه بچی ورته څه وایي یا ابت افعل ما تؤمر باباجي چې تا ته څه اډر شوی دی هغه کوه ستجدني ان شاء الله من الصابرین ته به ما ومومې چې زه به صبر کوم د دې وجې نه وایي چې اریان شم د ابراهیم ته او اریان شم د اسماعیل ته چې دومره صابر وړوکې ویلی ورته چې زما خو د لبې ورځې دي اوس ستا خو 100 کاله شوي نو خدای مکه که ته لاړ شې نو خو ته خو ستا خو هسې خپل وخت پوره کړی نو ما ته خو لا وخت پاتې دی دی ورته ونه وی دې وجې نه اقبال پې ډېر ښه پوهېدو نو هغې وی یې فیضان نظر ته یا مکتب کی کرامت تی په ښه سکول کې خپله مدرسه کې چې سړی پاتې شي نو هغه ته داسې ټریننګ میلاو شي پته نه شي چې د اسماعیل په ښه سکول کې سبق ویلی یا فیضان نظر په د باندې سکایه کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی اسماعیل خپل پلار ته وایي یا ابت افعل ما تؤمر وایي دا پلار یې داسې سخت دله نه و چې په دې بچي نه خفه کېدو خو پلار او زوی دواړو د خدای خبره منله نو چې منله نو څه ورته وایي اسماعیل علیه السلام هغه یې څه کو پړ مخې سملاو وایي دا پړ مخې ځکه سملاو چې آی ټو آی کانټیکټ وشي که نه نو سړي په اړه کې مینه ډېره راشي
نو کېدای شي چې د آی ټو آی کنټیکټ د وجې نه زما لاس ورپېږي، لاس مې ورپېږي او بیا د خدای په حکم کې کمزوري راشي. نو الله د هغې پکچر پیش کوي. نو فلما اسلما، کله چې دواړو اسلام راوړ، یو خو زما ستا رهي اسلام دی، یو هغه اسلام دی چې وایي دا لال که وایي بس لالوم وایي تا لالوم وایي ما لال کا. یو سړی تا لالې نو ته ډېره قرباني ورکوې، که دا چې وایي چې ما لال کا دې ډېره قرباني ورکوي. مونږ خو دا چې وایي چې ما لال کا د دې قربانۍ ته ځیرېږو. یو سړی ته په ټوپک وولې جو خو خلاصه ده خبره، خو یو سړي باندې ته چاړه راکاږې، یو سړی په جنگ کې مړ شو نو هغه ګران نه، هغه نسبتاً اساني، ځکه سړی په جوش کې. خو چې یو سړي له لاس خپې ته وتړې بیا یې سملې، د دې نه ګران مرګ بل نشته. نو فلما اسلما، نو الله پکچر پیش کوي، تصویر تا ته پیش کوي. وتله للجبین، او اسماعیل یې پړ مخې سملاو چې آی ټو آی کنټیکټ را نشي. نو مونږ ورته دغه وکړه، نادا ان یا ابراهیم قد صدقت الرؤیا. ابراهیم اوس تا خپل وخت دغه چې دی خوب چې دی دا رښتیا کو، او اوس دا زمونږ کار دی. جبریل وی ما ته الله وی چې زر ځان رسوه. ابراهیم خو چاړه راکاږي، هغه دا خیال دی چې د اسماعیل په سټ ته نور په حقیقت کې ګډ راغلی دی، او هغه ګډ چې دی هغه لال شو. چې کله د وکتل چې کار مې وکړو چې ویې کتل ښکته ګډ و، مخامخ اسماعیل ولاړو. نو ځکه وی خدای پاک قرباني غواړي، خو قرباني اخلي نه. زمونږ پایلټان الحمدلله ټول روغ راغلی دي، او که فرض که څوک مړه دي نو هغه شهیدان دي، د هغې ژوند هغه دی چې ته ما ته ځیرېږو. سړی په دستونه پولټو مري، د هغې نه دغه شهادت مرګ ښه نه دی. دا ټول غله مشرف په څه مړ دی؟ په داسې مرض مړو چې په لکاو خلقو کې یو کس ته کېږي، خدای پرې راوست، او هېچا علاج نشو کولی. او په هغې ورځ باندې زمونږ په دې بونیر کې یو غریب سړی مړو، قمر نومې و. اول ته مشرف و، د مشرف په جنازه کې هېڅوک نه و، او د قمر په جنازه کې په سړکونو کې خلق ولاړو، صرف ښه سړی و، نور پکې هېڅ خوبي نه و، غریب و. دې ته وایي چې ستا مرګ بیا د زیرېدو به. نو وتله للجبین، او بیا الله وایي ان فی هذا لبلاء مبین. دا ډېر سخت ازمایش و، لکه پیپر جوړوي که نه ټیچر، نو سټوډنټان ټول وایي ټیچر وایي پیپر ګران و، خو چا چې جوړ کړی هغه وایي نه ګران نه و. او دا پیپر الله جوړ کړی و، الله وایي ګران و. دا پیپر خو الله راخ کړی و که نه. نو الله وایي ان فی هذا لبلاء مبین وفدیناه بذبح عظیم وترکنا علیه فی الاخرین. او وروستو به خلق په چکدره کې او په بونیر کې او په مردان کې د خالی په ورځ باندې دغه کار کوي، خو څاروی به ځکه لالی دا د سړي په ځای لالی. مونږ خدای پاک ته وایو چې خدای که ته وایي چې تا ځانه لال کا، جو مونږ ځانه لالو، خو تا وایي چې ګډه لال کا، نو ځکه ګډه لالو. وا سړي مونږ یارولی یو، وی چې دا 2025 دا اختر نه دی، د دې نه پس کېدی شي چې مونږ خپل بچي لال کو. وی دا به یې څنګه لالو؟ وی کو انډیا حمله وکړه نو زمونږ بچي به ځي او حلالیږي به، او زمونږ بچي دې ته تیار دي. دا کم کسان چې په ډیت رجسټر دستخط کوي دی حلادیو ته تیار دي که نه؟ نو ستا ارمي او ستا نوجوانان دا د شهادت دپاره تیار دي، که د دې اختر نه پس هغوی حمله وکړه نو دې تیار دي. نو زما ستا په ذهن کې دوه کرداره چارواخي، یو ابراهیم علیه السلام چې ټول ټیسټونه یې پاس کړي، یو اسماعیل علیه السلام چې د فرزندۍ اداب یې کړي. دا چې موږ به بله ورځ قرباني کوو، دا قرباني په حقیقت کې د هغې یادګار دی. په د اسماعیل علیه السلام کې څه خوبي و چې موږ یې په ځان کې راولو؟ وی یو خو د خدای حکم ته سر ښکته کو، او الله یې صفت کړی واذکر فی الکتاب اسماعیل انه کان صادق الوعد. د اسماعیل یو خوبي دا وه چې لوز به یې پوره کاو. وی لکه په باندې په اوه بدلته کې زمونږ اسمبلي، وی زه به په کم اوله در رسېدلی یم. وی چېرته یو ځای ته چې ځې نو په ټایم لاړ نه شې، وی کله به ځې؟ وی د ټایم نه مخکې ځان رسوه. مونږ خلکو ته وایو که نه چې په ټایم به راځئ، خلکو ته که تا دا وي چې په ټایم به نه راځئ، نه به وایي چې ولې؟ وایي چې د ټایم نه به مخکې راځئ. نو جومات ته چې ته مانځله ځې مازدیګر او په 4 بجې ودرېږي، نو ته په 4 نه ځې، ته 15 منټه کم په 4 دی چې 4 رکعته نفل ته مخکې وکړې، ستا د کارکردګۍ پته به الو لګي. نو هغه څه وه؟ صادق الوعد. ته چې وعده وکړې، چې ستا د پاکستان صدر ویلو وی وعده کوئی قرآن کی آیات تو نہیں ہے. بل طرف ته د اسماعیل صفت څه دی؟ نو که ما ته سبا نه بل ورځ د اسماعیل علیه السلام سنت ادا کوو او موږ قرباني کوو، نو دا بل صفت په ځان کې پیدا کوو چې د چا سره کمپرومایز وکړو، چا سره اکارډ ساین کو، د چا سره
دغه وکړو دسخط وکړو په هغې به کلک ولاړ یو د خپلې خبرې نه په لاسانه نه ځو. صادق الوعد. ورپسې وکانا رسولا نبیا وکانا یأمر اهله بالصلاة. بله خوبي دا وه چې خپلو وړو زګو ته به یې د مانځه وینا کوله. دې وجې نه که تاسو په دې خپله آبادۍ کې وګورئ نو په موږ کې به هېچا خپل واړه سهارنۍ راپاڅولي چې مانځه وخت دی. میندې خپلو بچو ته وایي وختي اوده شئ سهار به سکول ته ځئ، خو یوه مور داسې نه وایي چې وختي اوده شئ سهار به مانځه له ځئ. حالانکه که مانځه له ته ځې نو خود به بیا سکول ته په ټایم لاړ شئ. نو زمونږ دویم فرض دا دی چې موږ به خپلو وړو ته ورټکو، د مانځه وینا به ورته کوو. موږ ورته ویل که ټیوشن له تللی وې وایي او، موږ ویل که هوم ورک ته کړی وایي او، موږ ویل که میخې لرې ټانټې وړي وایي او، وی مشین ته یې بوجۍ وړې وایي او. خو دا ورته نه وایي چې تا مونځ کړی که نه دی کړی. رحمان یوسف صاحب یو دوست و، نو ما ته یې صفت کو د خپل زوی، ما ته یې ګوره دا ځای یې څومره ښکلی پاک کو. ما ورته وی ما ځای خو یې پاک کو خو د خدای سره ورانه ده. وی ولې؟ ما دی چېرته جومات ته مانځله نه ځي. وی مړه وی مونځ خو کور هم کېږي چې ستا بیا دا رویه نه وي. کان یأمر اهله بالصلاة والزکات. د اسماعیل علیه السلام بله خوبي دا وه چې به خپلو انګیندو ته د دې ښځو سره ولې ډېر شی کالی او دې ته زکات نه ورکوي. نو چې دې ته وایي چې یاره ستا سره دومره کالی دی په تا زکات دی، یا خو دا کالی خرڅ کا یا به تې زکات ورکوې. نو د زکات وینا خپلو وړو ته، خپلو زنانو ته، خپلو کشرانو ته چې ته کاروبار په ملیشا کې کې نو ته زکات ورکې، نو بیا به تر د وکانا عند ربه مرضیا، د خدای ډېر خوښ. نو که موږ دا وایو چې د الله دې خوښ شي نو موږ به د خپلو کشرانو په تربیت کې حصه لو، هغو ته به د مانځه وینا کو او هغو ته به د زکات وینا کو. الله دې مالا تاسو په عمل توفیق راکړي. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.